بسم الله الرحمن الرحیم. لاست کلاس کې مونږه ډسکشن کړو په پیج لیاوټ باندې او دې سره سره مونږ دې کې تیمز ډسکشن کړو، مارجنز، اورینټیشن او سایز. نن به مونږه سلیکټ ډیر ډسکشن کو په فارمولاز ټیب باندې. ٹھیک شو. فارمولا ټیب چې دی نو دا ایکسل کې چې کوم دی ډیر امپورټنٹ س فنکشنز دی هغه انسرشن او فنکشن چې کوم دی هغه لپاره استعمالیږي. نو دې کې صحیح د دې تیوري یو دوه لاینه تیوري دلته ورکړی دا helps to insert different formulas by providing their arguments. ٹھیک شو. دې کې موږ فارمولا انسرټ کوو لکه auto sum automatically adds a quick calculation to your worksheet. نو دې پریکټیکل کوو. ښه صحیح ده. تاسو به په دې پوه شئ. دې کې انسرټ فنکشن دی او auto sum دی. صحیح ده. فارمولا ټیپ کې د انسرټ فنکشن مونږ چې کوم دی نو دا ګورو چې دا څنګه کار کوي. ٹھیک ده. ښه لږ به زه دا زوم ان کوم او دا چې دی نو فارمولا ټیب او د کې دی انسرټ فنکشن. سپوز زه لا دلته اول څه ویلیوز لیکم او بیا چې کوم دی نو دا غي زه انسرټ فنکشن کوم. ٹھیک ده. مثال زه لیکم رول نمبر، زه به لیکم رول نمبر نیم او بیا به لیکم سبجیکټ کې به لیکم مثال په تور باندې میتھس، بیا به لیکو کمپیوټر او بل به لیکو اردو، بل به لیکو انګلیش او اردو انګلیش او بل څه لیکو یو سبجیکټ نومواله اسلامیات او بل دی ساينس. بس دومره ډیر دي. ٹھیک ده. زه پکې څه نومونه لیکم 1 2 3 4 5 6 پورې نمبر یې مو لیکلی او زه ما یو مو سره دی څوک یو ما سره دی انس خان دی، بل څوک دی خدای د میتھس کې دی مثال په تور باندې ټوټل نمبر د میتھس دی 75 او د پکې دی 66، د کمپیوټر 75 کې دی 67. ٹھیک شو 67 او د پکې دی اردو کې دی 70 او انګلیش کې دی 71 او اسلامیات کې دی بس 75 کې دی 70 د کې 70 دی او ساينس کې چې دی نو په 75 کې دی 60 66. صحیح شو. دا د نمبر دی. اوس دغه رنګي بل سټوډنټ څوک دی فرحان سعید. ٹھیک ده. د چې دی نو د دم نمبر به لیکو. خیر نمونه ټول لیکو بیا وته نمبر لیکو. دغه رنګي بل کس محمد احمد، بل څوک دی محمد الیاس، بل څوک دی خان سید، بل څوک دی ابو ذر. ٹھیک شو. ها اوس ډبل کلیک کې دا برابر کې دی باندې و بارډرز واچو او لږ بده دی چې کوم دی نو سټرکچر لږ صحیح کو. صحیح ده. او دا لږ هایلایټ کو چې دا ماته پته لګي چې دا څه هیډر دی دله ودا دا بولډ کو. خاوس دي ته نمبر یې چو د فرحان سعید چې دی نو دی کې زه اچوم مختلف نمبر رینډم اچوم. ٹھیک ده. ٹھیک ده کنه. او دغه رنګي ټول په 75 کې دي. ها دغه رنګي دی کې مو اچو. ها
75 او دا بشي 65. اوس چې دی نو زه وایم چې د دې د دې انس ټوټل نمبر به څومره راځي. نو دې لپاره به زه راشم فارمولا ټیب ته. فارمولا ټیب ته به راشم او دلته به کلیک کوم په انسرټ فنکشن باندې. په څه باندې به کلیک کوم؟ انسرټ فنکشن. انسرټ فنکشن کې اوس دی وایي چې څه کول غواړي. دې کې فنکشنز ډیر دي. یو پکې دی سم کول غواړم. ټیک شو. نو دې تا ته وایي چې خاص سم کول غواړي. نو ته چې کوم دی نو هغه سم د کم ځای کول غواړي. ټیک شو. هغه ایریا چې کوم دی نو هغه ایریا باندې اوس فنکشن اپلای کوو. دی وایي چې زه دا سیلونه ایډ کما لکه دې کې اوس وګوره د C2 نواله C2 دا دی کنه تر کوم ځای پورې د H2 پورې د الریډي هغه ایریا روچته کړی دا یې چې دا نمبر یې زه جمع کما نو دا دی 66 67 77 71 70 او 66 دې کې دا نمبر دی وی د دې نه ټوټل راځي 410 دا چې جمع کوم نو دا ټیک دی صحیح ده زه وته او اوکې نه دا راغی کنه صحیح شو. اوس کو په دې ځ کلیک کوم او ګوره دا سیلونه هایلایټ کړی دي دې نه چې کوم دینو دې ته وای اټو سم فنکشن. نو دا به زه لګه هایلایټ کوم نو ماته په پته لګي چې دا چې کوم دینو دا ټوټل دی د دې ټیک ده دا د کوم زی ټوټل دی د دې دغه والا د صحیح ده دا ماته پته لګي صحیح ده. اوس کوم دینو دا زه په ټولو اپلای کوم په ټولو باندې صحیح ده په دې ټولو اپلای کوم دا را کوس کدی باندې نو ټولو باندې وګوره دا ټولو ټوټل وروته کنه د دې ټولو نمبر ټوټل وروته د کارنر نه بهونی سلاندې به ډریګ کینو تاسو سره به د ټولو کسانو ټوټل بیل روزي لکه اوس وګوره د چې دا جمع کې دا کم یو دی د دیزی نه دیزی پوری C2 نه والا H2 پوری پلس کیږي کنه صحیح ده نو دا چې دی نو هغه پلس دی بیا ورپسې کچري دی کې وګورئ دا د C3 نه والا تر د H3 پوری پلس کیږي وګوره دا چې دی چک کې اوس وګوره دا څه شي دی C7 نواله تر دا H7 پورې دا پلس کیږي ټیک ده او اخیری ته وګوره C8 نواله تر دا H8 پورې د کې دا ویلیوز دي. ها د کې انټرېسټینګ خبره ده کدی کې زه قیمت چینج کوم دا کوم 68 نو دلته به اتوماتیکلی هغه کې پلس شي صحیح ده نو تعالی ریزلټ دو اتوماتیکلی نو دی ته وای فارمولا انسرټ فنکشن دا کار دی ښا دې کې مونږه پلس ماینس دا کو ښا اوس دې کې دا بل خبره لیکلې ده انسرټ فنکشن او وی اټو سم پکې اتوماتیکلی ستا چې کوم دینو کیلکولیشن کوي او اډ کوي دله تاسو به دا نور ټرای کړئ ښا دا نور به تاسو ټرای کړئ لکه سپوز دلته دی دا پکې که زه دلته کلیک کما و دلته یو بل فنکشن دی انسرټ او دې کې دی ایوریج ایوریج بسنګ روباسي میکسیمم دی ټولو کې چې کم دینو د ټولو نه زیات نمبر دی چې زم چې میکسیمم پکې روباسه میکسیمم ټیک ده صحیح ده نو هغه کې به چې کم دی تا ته میکسیمم شو کې لکه سپوز زه ما دا انسرټ فنکشن زه دلته نه اچوم زه دلته اچوم ټیک ده او زه ما چې په دې کې د ټولو نه زیات چې کم دینو کم یو نمبر دی کدی کې ګورم ټیک شو دې کې د ټولو نه زیات نمبر دی چا دی ټیک شو دا ډیر کسانی بیا پکې پته نه لګي اوس خو پکې پته لګي کنه چې کمې پکې زیات دي 412 پکې زیات دي کنه نو زه چې ویم چې دې کې د ټولو نه زیات نمبر به کم وي نو زه بدل ته کلیک کما یا چې کوم ځای کې کلیک کې او ته چې ما ته زیات نمبر خو انسرټ او زه ته ما میکس نمبر راته وخایا ټیک شو د کوم ځای نمبر راوالم زه ته د سیلونو کې وګوره دی کې دا ټول مثال کو هغه I2 نواله تر د I8 پورې وګوره دی کې د ټولو نه زیاتې کمی دي نو ګوره سمې سي ته روچت ځکه هغه ته پته ده چې دا پکې د ټولو نه زیاتې دي دا سي تاسو په دې کې هم کولای شئ لکه مثال په تور مې زویم چې په دې طرف کې اوس وګوره دا سیل کاپی کا دا فارمولا او دلته پیسټ کا په دې سبجیکټ کې اوس که زه چاري چک کم نه دا دې سره میچ کوي لګیا دي دې ته راوړاو د دې نه وګوره د C2 نواله تر د C8 پورې وګوره ټول نه زیاتې پکې کمی دي 68 دا غرنګ دا ټولې چک کا وګوره په دې سبجیکټ کې دا زیاتې دي په دې سبجیکټ کې د دې کا زیاتې په دې کې د دې کې به زه رینډم کم دې کې به زه د دې نه دې کې زیاتې واچوم دا به کم 74 به کم اوس ګوره دا چینج شوی د ټول نه زیاتې صحیح ده نو دا چې دی نو میکسیمم نمبر دی لکه د ټول نه زیاتې په هر سبجیکټ کې چې کومې چا غشتې دي کله کله داسې ډیټا پکاريږي ټیک ده دا خو ما اسی
تاسو ته یو فارموله اپلای کړه نو دې ته موږ میکسیمم فنکشن وایو میکسیمم ټیک شو دا رنګ دي کې یو بل فنکشن دی هغه ته موږ وایو مینیمم فنکشن وته وایو سو وایو وته مینیمم کې د ټولو کې د سبجیکټ کې د ټولو نه کم نمبر دی چا دی لکه د هر یو سبجیکټ کې کم رو باسه یار دا خو چې کم دی نو ټیک تا نو دا خو چې دی نو میکسیمم روته خو د کمزور الکم پکې پته ولګي کنه چې کم پکې چې کم دی نو څومره غشتي ټیک شو نو دا چې کوم دی کته ز سلیکټ کې هم کیږي هغه بیا بل فنکشن کې وایو خیر بهر حال او چې کوم دی نو دا انسرت فنکشن کول غواړم چې تاسو دا طریقه زده کې نو دې کې څه شی دی فارمولا انسرت فنکشن او دې کې ګوره میکسیمم مونږ وکړو څه شو میکس پکې شته خو یو بل فنکشن پکې ګورم دلته بولی کې ام آی ان دا سرچ کا من دې ته من وای ښا من ټیک شو اوس ته وګوره د سی 2 نه والا تر دا سی 8 پورې وګوره سی 9 پورې وګوره سی 8 پورې وګوره نو ته ماته بده کې مینیمم خو یو غره دې ټولو کې راټول نه کمی وي او دا پر ټولو اپلای کا دې ته وای وګوره دلته 34 دلته 34 دلته کې 56 دي کې 56 کمی دي کنه دام دی او دام صحیح ده نو دا دې ته وای مینیمم نو تاسو به دا فنکشنز اپلای کوي بیا به ماته وایي چې څنګه ټیک ده نو تاسو په کې چې کم دی نو آټو سم فنکشن از دکو میکسیمم هم زکو مینیمم هم زکو ایوریج پکې کول شي پروډکټ پکې کول شي ډیویژن پکې کول شي ضرب پکې کول شي لکه مثال په تور باندې دوه ویلیوز ضرب کوي خپلو کې نو تاسو وایي چې 4 او 6 خپلو کې ضرب کړه د نتیجه به سره راځي نو دې څه بولی کې از ایکوال ټو او د دې بیا فارمولا دا پروډکټ دا یو فارمولا ده ټیک ده صحیح ده او ته وایي چې پروډکټ کې زه ساچوم 4 دا سی 12 ضرب دا ضرب کومه دا ضرب د پاره سٹار لګي ښه شیفت سره چې 8 بٹن پریس کې او دا به کوم دینو دې سره 6 سره ضرب شي بریکټ په کلوز کې او انټر به دباو کې صحیح شو اوس کدا قیمت تاسو بدلوي نو تاسو چې دلته سم لیکي به ضرب کیږي اتوماتیک دا وړې انسې مولی کله اوس کدي کې هر څه لیکي تاسو 34 ضرب 55 دا غي نتیجه څه شو نو هغه بدل اتوماتیکلی کوي نو دا دی تاسو چې کوم دی همیشه فارموله لیکي هغه به د ایزی کوډونه شروع کیږي او دا اف اف ایکس چې کوم ځای لیکل دی دا فارموله به د تدلته شروع کیږي چې دا فارموله په اپلای شوی اوکے ثانک یو